ډېر بختور دی چې دا یار تر کلیزې نه مدینه کور د جانان جانان خدای نه یې درغواړم کور د جانان جانان خدای نه یې درغواړم ډېر بختور دی چې دا یار تر کلیزې نه مدینه بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين حمد الشاكرين الصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين قدرمن اوریدونکو د ژوند د لارې د خپرونې مینوالو السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته ستاسو روغتیا او خوشحالي د پاک رب نه غواړم په دې هیله چې د صحت او عافیت جامې پر تن ولرئ او خوشحالي مو په برخه وي دا دی زه محمد یاسین فهیم د ژوند د لارې د خپرونې په وړاندې کولو کې ستاسو په خدمت کې یم زموږ د نن ورځې د خپرونې موضوع بیا هم د قیامت علامات درنو اوریدونکو کله چې حضرت عیسی علیه الصلاة والسلام 7 کاله په دې دنیا کې تیر کړي بیا به حضرت عیسی علیه الصلاة والسلام دغه فانی نړۍ پرېږدي او د تلپاتې نړۍ په لور به روانیږي یعنی وفات کیږي به په ځینې روایتونو کې راځي چې حضرت عیسی علیه الصلاة والسلام به واده هم کوي او الله رب العزت به حضرت عیسی علیه الصلاة والسلام ته زامن هم ورکوي او لمړینې وروسته به حضرت عیسی علیه الصلاة والسلام د رسول اکرم صلی الله علیه وسلم له مبارک قبر سره په خوا کې خاورو ته وسپارل شي کله چې حضرت عیسی علیه الصلاة والسلام له دنیا څخه رحلت وکړي نو د هغه ځایناستی به څوک وي د دې پوښتنې ځواب د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په احادیثو کې نه تر سترګو کیږي الله رب العزت پوهیږي چې د حضرت عیسی علیه الصلاة والسلام څخه وروسته به څوک د واک په ګډۍ کینی لیکن حضرت شاه رفیع الدین رحمه الله لیکي چې د حضرت عیسی علیه الصلاة والسلام ځایناستی به د جهجا په نوم یو کس وي او جهجا به د قحطان له قبیلې سره تړاو لري او شاه رفیع الدین صاحب دا هم لیکي چې دا به د نورو باعدله او با انصافه مشرانو په څیر حکومت کوي لکن دا خبره سمه نه ښکاري ځکه د ده په اړه دا ثابته نه ده چې جهجا به د قحطان له قبیلې څخه وي بلکه غالبه دا ده چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په احادیثو کې چې د کوم قحطاني او جهجا یادونه شوې هغه دواړه بیل بیل دي حافظ ابن حجر په فتح الباری شرح د بخاري کې هم همدغې خبرې ته ترجیح ورکړې ده دې ته ورته د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په احادیثو کې د قحطان د ملک د نیک او منصف په اړه هم یادونه نه ده شوې بلکه په احادیثو کې داسې راغلي چې هغه به د خپلې امسا او د خپلې ډنډې په وسیله خلک زغلوي له دې څخه دا معلومیږي چې هغه یو سخت طبیعته انسان دی او حافظ ابن حجر د ده د فاسقي او ظالمي تصریح هم کړې ده نو الله رب العزت پوهیږي چې د حضرت عیسی علیه الصلاة والسلام څخه وروسته به څوک د واک په ګډۍ کینی البته په احادیثو کې دا خبره په ډاګه شوې چې د حضرت عیسی علیه الصلاة والسلام څخه وروسته به دین خامخا کمزوری کیږي حافظ ابن حجر په فتح الباری کې له ابن ماجه څخه یو روایت را نقل کړی فرمایي چې اسلام به داسې له منځه ولاړ شي لکه څنګه چې په جامو خطونه یا داغونه د ډیرو مینځلو له امله له منځه ځي تر دې چې خلک به په دې هم نه پوهیږي چې روژه څه ته وایي لمونځ څه ته وایي
حج څه ته وایي، صدقه څه ته وایي. د بوډیو ښځو او بوډاګانو سړیو یوه ډله به پاتې وي، هغوی به وایي چې موږ خپل پلرونه او نیکونه د لا اله الا الله په ویلو لیدلي ول، ځکه موږ هم دغه کلمه وایو، له دې اخوا په هیڅ نه پوهیږو. نو د حضرت عیسی علیه السلام له مړینې وروسته به په دنیا کې بېدیني دومره ډیره شي چې یو داسې کس به ونه موندلی شي چې د الله د نوم ویونکی وي. ډیر بد او بدبخته خلک به په دنیا کې پاتې شي او په همدغو بدبختو به الله رب العزت قیامت قایم کړي. په همدغه وخت کې به د قیامت هغه نورې غټې علامې هم راښکاره شي چې د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په احادیثو کې د هغو یادونه شوې. حضرت حذیفه رضی الله تعالی عنه فرمایي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم وفرمیل قیامت به تر هغه وخته پورې رانشي تر څو چې تاسو دغه 10 نښې ونه ګورئ. اول دود او لوګی، دویم د دجال راوتل، دریم دابة الارض، څلورم له مغرب څخه د لمر راوتل، پنځم له آسمان څخه د حضرت عیسی علیه السلام راکېوتل، شپږم یاجوج او ماجوج ښکاره کیدل، اووم په 3 ځایونو کې په ځمکه کې د خلکو ننوتل، یو ځای په مشرق کې، اتم دوهم ځای په مغرب کې، نهم دریم ځای په عربو کې، لسم د دې ټولو په آخره کې به له یمن څخه اور راوځي او خلک به د حشر میدان ته روان کړي. د نبی کریم صلی الله علیه وسلم نه په یو بل روایت کې د 10مې نښې پر ځای د هوا د راوتلو یادونه شوې چې خلک به په سمندر کې گذار کړي. د رسول الله صلی الله علیه وسلم په احادیثو کې چې د کومو 10 علامو یادونه شوې د هغې له جملې څخه د دجال، یاجوج و ماجوج او د حضرت عیسی علیه السلام د راوتلو حالات ما تاسو ته په مخکې خپرونو کې په تفصیل سره بیان کړي او کوم علامې چې پاتې دي انشاءالله هغه به هم په تفصیل سره بیانوو. د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په حدیث کې چې د کوم دود او د لوګي د ښکاره کېدلو یادونه شوې د دې په اړه د مشکات شارح علامه طیبي رحمه الله لیکلي دي چې له دې څخه همغه دخان او هغه لوګی مراد دی کوم چې الله رب العزت په سورة دخان کې فرمایلي فرتقب یوم تأتی السماء بدخان مبین یغشی الناس. الله فرمایي ښه نو انتظار وکړه د هغې ورځې چې د آسمان غاړې ته یو څرګند لوګی او دود ښکاره شي او هغه پر خلکو باندې خپور شي. مګر د دې په اړه حضرت عبدالله ابن مسعود رضی الله تعالی عنه فرمایي په دې کې قیامت ته نږدې د یو نوي لوګي د راښکاره کېدو په اړه خبر نه دی ورکول شوی بلکې له دې څخه د مکې د قریشو د قحط هغه وخت مراد دی چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم په وخت کې په دوی باندې راغلی و. په دغه وخت کې د مکې قریش د ولږې له امله دومره تنګ شوي وو چې دوی ته د آسمان او ځمکې ترمنځ پرته تشه لوګۍ ښکاره کېده په داسې حال کې چې په حقیقت کې داسې نه وه. د ولږې له امله دوی ته د آسمان او د ځمکې ترمنځ چې کومه فضا پرته وه دا دوی ته دود ښکاره کېده او په حقیقت کې دود نه وه. مگر حضرت حذیفه رضی الله تعالی عنه په دې اړه له حضرت عبدالله ابن مسعود رضی الله تعالی عنه سره موافق نه دی بلکې حضرت حذیفه رضی الله تعالی عنه فرمایي په دغه آیت کې قیامت ته نږدې وخت کې د لوګي او د دود د ښکاره کېدو خبر ورکولی شوی چې تفصیل هم له نبی کریم صلی الله علیه وسلم څخه نقل شوی. د دې نه مراد هغه نظر او هغه فکر د قریشو نه دی بلکې د دې نه مراد هغه دود دی چې په آخره زمانه کې به الله رب العزت راښکاره کوي. کله چې د دود او د لوګي په اړه له محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم نه پوښتنه وشوه
نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم ځواب ورک، هغه به داسې لوګی او داسې دود وي چې له شرق څخه تر غربه پورې به پرته خالیګاه ډکه کړي او تر 40 ورځو پورې به دا دود خپور وي. د دغه لوګي څخه به د ایمان خاوندانو ته د زکام په څیر تکلیف محسوس شي. کوم چې مؤمنان دي هغوی ته به د زکام په څیر تکلیف الله ورپې کړي او کافران به پرې بېهوشه شي. دا هغه څه دي چې ملا علي قاري په مرقات کې لیکلي دي. د قیامت د لویو علامو څخه بل علامه دابة الارض د ځمکې زناور دی. له ځمکې څخه به یو داسې زناور راووځي چې د ایمان د خاوندانو په تندیو باندې به نوراني خط وباسي او د کافرو په مریو او یا پوزو باندې به تور مهر ولګوي. په صورت نمل کې د همدغه زناور یادونه شوې. الله فرمایي واذا وقع القول عليهم اخرجنا لهم دابة من الارض تكلمهم ان الناس كانوا بآیاتنا لا یوقنون. او کله چې پر هغو باندې الله فرمایي زموږ د خبرې د پوره کېدو یعنی د قیامت وخت را ورسیږي نو موږ به د هغو لپاره یو زناور له ځمکې نه را وباسو چې له دوی سره به خبرې وکړي چې خلکو زموږ د الله پر آیتونو باندې باور نه کاوه. شاه صاحب لیکي په هغه ورځ چې لمر له غرب او له قبلې څخه راښکاره شي او بیرته د ګرځېدو په حال کې غروب وکړي نو د دې په 2مه ورځ به د صفا غونډۍ چې مکې مکرمې ته نږدې ده د زلزلې له امله په منځ باندې څیرې شي. له دې څخه به یو عجیبه زناور راووځي. د دې زناور څیره به د انسانانو د څیرې په څیر وي. پښې به د اوښانو د پښو په څیر وي. مری او غاړه به د اس د مرۍ او د غاړې په څیر وي. لکۍ به د غوا د لکۍ په څیر وي. ښکرونه به د زرافه د ښکرونو په څیر وي او د لاسو په اړه راځي چې لاسونه به د بیزو د لاسونو په څیر وي. دغه زناور به په ډیر فصاحت او بلاغت سره له خلکو سره خبرې کوي. د ده په یو لاس کې به د حضرت موسی علیه السلام امسا وي او په بل لاس کې به د سلیمان علیه السلام ګوتمه وي. په داسې تیزی سره به په ملکونو کې مزل کوي چې څوک به نیولی نشي او هر هغه څوک چې له دې زناور څخه تښتېدل غواړي هغه به ترې تښتېدلی نشي. او دا زناور به د ټولو انسانانو په تندیو باندې نښې وکړي. د مسلمان په تندي به د حضرت موسی علیه السلام د امسا په وسیله یو خط کش کړي چې له امله به د دغه مؤمن ټوله څیره نوراني او تاثیرناکه شي. د هر کافر په پوزه او یا مرۍ باندې به د سلیمان علیه السلام د ګوتمې په وسیله یو مهر ولګوي چې له امله به د ټول مخ تور شي. د همدغې مهرونو له امله به د مؤمن او کافر ترمنځ فرق کیدلی شي. خلک به پیژني چې دا مؤمن دی او دا کافر دی. تر دې که چیرې په یو دسترخوان باندې ډیرې ډلې خلک کینی نو مؤمنان به بیل او کافر به بیل شي. د دې کار وروسته به یاد زناور ورک شي. د صفا غونډۍ به څیرې شي. د دې ځای نه به دا زناور راووځي. په یو لاس کې به د حضرت موسی علیه السلام امسا وي او په بل لاس کې به د حضرت سلیمان علیه السلام ګوتمه وي او د ټولو انسانانو په تندیو به نښې وکړي. د مسلمان په تندي به د حضرت موسی علیه السلام د امسا په وسیله یو خط کش کړي چې له امله به د دغه مؤمن ټوله څیره نوراني او تاثیرناکه شي. د هر کافر په پوزه او مرۍ باندې به د سلیمان علیه السلام د ګوتمې په وسیله یو مهر ولګوي چې له امله به د ټول مخ تور شي. او د دغه مهرونو له امله به د مؤمن او کافر ترمنځ فرق کیدلی شي. نو دا هم د قیامت د علامو څخه لوی علامه ده. بله لوی علامه د قیامت هغه له قبلې او د غرب څخه د لمر راختل دي. دا به واورو خو د یوې دمې نه وروسته. ډېر بختور دی چې دا یار تر کلیزې نه مدینه کور د جانان خدای نه یې دیده غواړم
بختور دی چې دا یار تر کلیزی نا مدینه درنو اوریدونکو بیا هم زموږ سلامونه ومنئ. د قیامت د لویو علامو څخه بل علامه له غرب او د قبلې څخه د لمر راختل دي. حضرت ابوذر رضی الله تعالی عنه فرمای چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم ما ته یوه ورځ د لمر پرېوتلو نه وروسته وویل ای ابوذره آیا ته پوهیږې چې دا لمر چیرته ځي؟ حضرت ابوذر رضی الله تعالی عنه فرمایی ما وویلې الله رب العزت او د هغه رسول صلی الله علیه وسلم ښه پوهیږي چې دا لمر چیرته ځي، زه نه پوهیږم. نو نبی کریم صلی الله علیه وسلم وفرمیل بېلشکه چې دا په تک تک کې د عرش تر لاندې رسېدو وروسته الله رب العزت ته سجده کوي او د تل په څیر له شرق څخه د راوتلو اجازه غواړي او الله رب العزت ورته اجازه ورکوي. داسې ورځ هم راتلونکې ده چې دا به سجده کوي خو سجده به یې نه قبلیږي، له مشرق څخه به د راوتلو اجازه غواړي خو الله رب العزت به اجازه نه ورکوي. د الله رب العزت له طرفه به ورته ویل کیږي له کومه ځایه چې راغلی یې بیرته هملته ولاړ شه. نو له همدې امله به لمر بیرته له مغرب او له قبلې څخه راښکاره شي. رسول الله صلی الله علیه وسلم بیا وفرمیل د سورت یاسین دا آیت ولوست والشمس تجری لمستقر لها. لمر د خپل ټاکلي ځای خوا ته ځي. له دې څخه مطلب همدغه دی چې لمر تر خپل ټاکلي ځای پورې ځي او له مشرق څخه راښکاره کیږي او رسول اکرم صلی الله علیه وسلم وفرمیل چې د ده ځای د الله رب العزت د عرش لاندې دی. دا د حضرت ابوذر رضی الله تعالی عنه روایت دی. د دغه حدیث څخه پرته په نورو احادیثو کې هم له مغرب څخه د لمر راوتلو یادونه شوې ده. د بیلګې په توګه حضرت صفوان بن عسال رضی الله تعالی عنه فرمایي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم وفرمیل بېلشکه چې الله رب العزت په مغرب کې د توبې یوه دروازه جوړه کړې ده. د هغې دروازې عرض او د هغې دروازې پلنوالی د 80 کالو د مزل په اندازه دی. یعنی دا دروازه دومره پراخه ده چې له یو سر څخه یې تر بل سره پورې د رسېدلو لپاره 80 کاله وخت په کار دی. دغه دروازه تر هغه وخته پورې نه بندیږي تر څو چې لمر له مغرب څخه راښکاره نشي. رسول الله صلی الله علیه وسلم بیا وفرمیل چې د الله رب العزت د دې مبارک آیت همدغه مطلب دی چې الله په سورة انعام کې فرمایي یوم تأتی بعض آیات ربک لا ينفع نفسا ایمانها لم تکن آمنت من قبل او کسبت فی ایمانها خیرا. په کومه ورځ چې ستا د رب ځینې مخصوصې نښانۍ راڅرګندې شي بیا به داسې چاته د هغې ایمان هیڅ ګټه ونه رسوي چې مخکې ایمان نه وي راوړی یا یې په خپل ایمان کې څه نیکي نه وي ګټلې. مطلب دا شو چې کله لمر له غرب او له قبلې څخه راښکاره شي نو نه به د کافر ایمان راوړل ومنل شي او نه به د کوم مسلمان له خپلو ګناهونو څخه توبه کول. چې کله لمر له قبلې نه راوخیږي د توبې دروازه بندیږي. که یو کافرم ایمان راوړي د هغه ایمان راوړل منظور نه دي او که یو مؤمن د خپلو ګناهونو نه توبه وباسي د هغه توبه هم نه قبلیږي. د مسلم په یو روایت کې راځي چې کله خلک لمر له مغرب څخه د راښکاره کېدو په حال کې وګوري چې لمر له قبلې څخه راوخوت نو ټول به ایمان راوړي. دغه وخت کې به نه د چا ایمان راوړل قبول شي او نه به د کوم مسلمان توبه ویستل قبول شي. الله رب العزت دې موږ ته توفیق راکړي چې د دې نه مخکې د خپل د تضرع او د عاجزي لاسونه خپل رب ته پورته کړو او د خپلو ګناهونو بخښنه د خپل رب نه وغواړو تر څو الله رب العزت موږ معاف کړي ځکه اوس د توبې دروازې خلاصې دي. د مسلم حدیث دی. راوی د حدیث حضرت ابی موسی اشعری رضی الله تعالی عنه دی. هغه فرمایي چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم وفرمایل
چې الله رب العزت د شپې لخوا بلا کیف خپل لاس اوږدوي تر څو د ورځې لخوا ګناه کوونکي توبه وباسي او الله یې ورته وبخي او بې له شکه چې الله رب العزت د ورځې لخوا خپل لاس بلا کیف اوږدوي تر څو د شپې لخوا ګناه کوونکي له خپل ګناه څخه توبه وکړي تر دې چې لمر له مغرب څخه راښکاره شي. ګورئ درنو اوریدونکو، د شپې له طرفه الله رب العزت د خپل شان مطابق لاس اوږدوي تر څو چې هغو کسانو په ورځ کې ګناه کړې توبه وباسي او الله یې توبه قبوله کړي، او د ورځې لخوا د خپل شان مطابق د خپل لاس اوږدوي تر څو هغه کسان چې د شپې ګناه کړي توبه وباسي او الله یې توبه قبوله کړي. د الله رب العزت دا کار تر هغه وخته پورې ادامه لري تر څو چې لمر له قبلې طرفه راپورته شي. راځئ توبه وباسئ، الله ته متوجه شئ. د مسلم بل حدیث دی، راوی د حدیث حضرت ابو هریره رضی الله تعالی عنه دی. هغه فرمایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمیل له مغرب څخه د لمر راښکاره کیدو نه وړاندې چې هر کس توبه وکړي الله رب العزت به یې توبه قبوله کړي، اما چې کله لمر له قبلې طرفه راپورته شه بیا د توبې دروازه بنده ده. علامه ابن حجر په فتح الباري کې له طبراني څخه یو حدیث را نقل کړی. هغه فرمایي کله چې له مغرب څخه لمر راښکاره شي نو له هغې وروسته به د قیامت تر ورځې پورې د چا ایمان یا توبه قبوله نشي. حضرت شاه رحمه الله لیکي چې شپې به دومره اوږدې شي چې مسافر به د مزل او د تللو له امله وبونګیږي. ماشومان به په خوب کولو ستړي شي او رابیدار به شي. زناور به ځنګل طرف ته روان وي خو لمر به نه راپورته کیږي، تر دې چې خلک به د ویرې او بوږنېدو له امله بېقراره شي، توبې او زاري به شروع کړي. دغه شپه به د 3 یا 4 شپو په اندازه اوږدوي. د خلکو د همدغې ویرې په حالت کې به لمر د لږ څرک په وهلو سره د مغرب او د قبلې لخوا راښکاره شي. د لمر رڼا به داسې وي لکه سپوږمۍ چې د خسوف په حال کې وي. حضرت اشرف علی طهانوي رحمه الله لیکي چې په در منصور کې یو روایت را نقل شوی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایلی دي کله چې لمر له غرب او د قبلې څخه راښکاره شي او د آسمان تر منځ پورې راورسیږي نو بیرته به ستون شي، بیرته به په قبلې کې غروب وکړي او د تیر په څیر به له شرق څخه راښکاره کیدل پیل کړي. او په فتح الباري کې یو حدیث را نقل شوی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم وفرمیل له غرب څخه د لمر راختلو وروسته به تر 120 کاله پورې انسانان ژوندي وي او بیا به قیامت راشي. نو درنو اوریدونکو، دا د قیامت لویې علامې دي چې د دې وروسته الله رب العزت توبه نه قبلوي. الله رب العزت دې موږ ته توفیق راکړي چې همدا اوس د تضرع او د عاجزي لاسونه الله ته پورته کړو او د خپل رب نه د خپلو ګناهونو بخښنه وغواړو، ځکه هغه داسې وخت دی چې د کافر ایمان راوړل نه قبلیږي او د مسلمان د ګناهونو نه توبه ویستل نه قبلیږي. الله رب العزت دې موږ په هغه لار باندې روان کړي چې د الله رب العزت د خوښي او د رضا سبب وي او د محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم د خوښي او د رضا سبب وي. په همدې هیله درنو اوریدونکو، دا وه زموږ د نن ورځې خپرونه چې ستاسو درانه حضور ته وړاندې شوه. تر بلې خپرونې پورې چې زه بیا هم ستاسو درانه حضور ته راځم او د قیامت نورې آخرینۍ علامې درته بیانوم، تاسو په پاک رب سپارم. پاتې ژوند مو نیکمرغه، ښاد، بریالي او کامیاب اوسئ. خدای مې دیدار غواړم، ډېر بختور دی چې دا یار تر کلیزې نه مدینه کود د جانان خدای مې دیدار غواړم، کود د جانان خدای مې دیدار غواړم. دا عشق سمبول مو قربانی دی مدینه کود دا جانان خدای مې دیدار غواړم، کود دا
ډیر بختور دی چې دا یار تر کلیزې نه مدینه کور دی د جانان جانان خدای نه یادې درواړم کور دی د جانان جانان خدای نه یادې درواړم د الهي رضا لپاره مدینه کور دی د جانان جانان خدای